أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يؤمن بالله ورسوله أو چاچ إيمان رانوڑو پا الله وبرسول داغ باندي فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا نو یقینا من تیار کرده کافرانو لر لمبو والور ولله ملک السماوات والارض اولا لر باچای دا اسمانو نو دزمکی دا یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء بخانه کی چات چیو واری او عذاب ور کی چال رچیو واری وکان اللہ غفورا رحیما او دی اللہ بخون کے رحم کون کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا حدیبین روا پشو نجدی ورزو کی دا خیبر طرف تروان شو او اللہ وسر دا اللہ وسر کرو او دے و تویلو با حدیبیه کی و تویلو چی گوره خیبر تا بزن سر صرف آغا کسان بوزی چی کم تا سر عمری لطلی دی آغا سوار لسو کسان وجه داره چی خیبر زمکم نیجدی دا غنیمتونم دیر دی و دا منافقان برا سر بیا لازم زی نو تا با دیسی کارو که چی دوی بنا بوزی اللہ وی سیقول المخلفون زرده چی وی بروستو پا تکره شوی اذا انطلقتم الى مغانم كلا چروان چی تاسو غنیمتون پسی لتأخذو هادی دپار چی ونیسی آغا یا رواخ لی آغا ذرونا نتبعکم پریده منگ لر چروان شو تاسو سرا دوی با موی چی منگ تاسو سرا زو پتا دو تکنی جی خیبر زمکا نیجدی دا سپر بکم دیر نیشتی آو دشمنم دیر نده يريدون أن يبدلوا كلام الله واردوي چي بدلكي خبر دا الله هنو خبر دا الله سدا خبر دا الله دادا چي دوي بنج ندوي دا والي چي خبر دا الله بدلش قلت ورتو آيا لن تتبعونا هجري نشيت لتاسو منسرا كذانكم قال الله من قبل دغشان ويلدي الله مخكد دينا فسيقولون بل تحسدوننا نزرد چي وي بدوي بل كتاسو حسد كوي منسرا تدي دلا سمنگ نبريدي زكب منگ بانم دا غنیمتون ندي پیرزو بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا بل كدوي نبويجي مگر لگ أسل وجدادا قل للمخلفين من الأعراب وآي رستو پاتي كده شو تد باند چيانونا خوص الله خبال پیغمبر توي ويدي منافقانو لترغيب وركا كتاسو جهاد لازم غالي وخبه خیبر تا خو دوی نشیت لے خیبر خو بی اللہ بن کو نو کستاسو دیر جذبی دی جہاد نو سبرو کی ستدعون الى قوم اولی بأس شدید زرد چی راو بلل شیطاسو یو قوم تا چی خاوندان دا جنگ سخدی تقاتلونهم او یسلمون جنگ بکوی تاسو دا غوی سر تردی چا غوی اسلام روڑی دا حوازین و ثقیف دا غوی سر بستاسو جنگ را روانده دا لوی لوی قومونو و رست به دوی سر جنگ را غلی و کن یا بنو حنیفا بنو حنیفا غا قوم چی باو که مسیلمت الکذاب راوته یا با دا غوی سر جنگ رازی التبان پتوله که دا جهاد دارمان بملت پورشی کن اللہ سنگ ردونه که پا دی منافقانو بان اللہ تا خب پتا دا چی دا جهادون والا خونه دی خود خیبر تا جدوی روان دی خود دا غنیمت تا پارا خود اللہ شرمی شرمولو پارا ہوتا دیسی وی وی اے پیغمبر دوی تا ہوا که دی جهادم دیر شوقی لک سبرو که غٹ غٹ قومون را روان دی دا غوی سر با غٹ جهاد کی یا با جهاد یا با غوی اسلام قبلی دو که با یوی نو سبرو که بیا بالتا جنگو که کن فَإِن تُطِيعُوا يُؤْتِكُمُ اللَّهُ أَجْرًا حَسَنًا نكتاسو خبره منلا
در بکی تاسو تا اللہ جر خیستا کدر جیادو نمو کرو اللہ بدل خیستا جر در کی و این تتولو کما تولیتم من قبل او کچر تا واوڑی دی لکه سنگ چاوڑی دلی وی مخی دا دینا لکه سنگ چی مخی دا جیاد نپڑ شوی کدر قشن پڑ شوی یعذبکم عذابا علیما عذاب بدر کی تاسو تا عذاب درناک دا ایتونه چی کل نازل شنو معذور و خلق و شکایت شروع کو چی زمان بسه کی اللہ دا غوی استثناء راولی گلا لیسا علی الاعمى حرج نشتی پڑون باندی گنا ولا علی الاعرج حرج او نپا گوڑ باندی گنا ولا علی المریض حرج او نپا مریض باندی گنا ومن يطع الله ورسوله او چاچی تابیداری وکړه د الله او د رسول داغه يدخله جنات داخل به کی جنتونو تا تجري من تحتها الانهار چې بیږي بلاندې داغې نه ولي ومن يتولى يعذبه عذابا اليما او چاچی مخ واړو عذاب بور کی آغت عذاب درناک لقد رضی اللہ عن المؤمنین یقینا رازی شید اللہ د مؤمناننا اذ یبایعونک تحت الشجرہ کلچی بیعت کودوی تاسر لاندی دونینا تاغ سوار لسو کسان طولن اللہ رازی دی او ذکر دیتا ہوئی بیعت الرضوان پا آغا ٹیم کی اسو اعلانون شیو یو دا اعلان شیو دا اللہ رہ طرفنا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تا اعلانو کو وی اللہ تاسو طولو نرازی دے دوی میں اعلان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کرو وی چاچیم دا دی ونی لان دی ماسر بیعتو کو نو دے پا جہنم با دی حرام شو دے پا جہنم تا نزی نا اللہ دلتا ہوئی چیزی تی رازی اما فعلم ما في قلوبهم ولا خبره باغ خبره جب زنونو دا دوئي كيو باغ خبره باند الله خبره جب زنونو دا دوئي كيو يا خبره ذكره الله دوئي نرازي شكرا فأنزل السكينة عليهم نراوي لي قال تسلي بدوئي باندي يا رام بدوئي باندي وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا او بدلکی ورکر دوی تا فتح نیجدی نیجدی فتح دا خیبر فتح والا ورکر داول اللہ قسم حدی ورکر چی دوم رتا سو دا مدینین تلی مکیتا او مرے دا تم پرینخو دا نیو نیجدی بلا فتح دا اغبتا استمیلاوشی ومغانم کثیرتن یأخذونها او غنیمتو ندیر چی اخلی دوی وکان اللہ عزیزا حکیما او دی اللہ زور ور حکمتو نوالا وعدکم اللہ مغانم کثیرتا تأخذونها وعد کری دا تاسو سر اللہ دا غنیمتو ندیر چی اخلی بتاسو آغا فعجل لکم ماذی نو پتا دی سر درک لتاسو تدا دا فتح او دا غنیمت دا لزر درکو دا خیبر دا وکف ایدی الناس عنکم او بند کرل لا سنا دا خلقوستا سنا ولی تکون آیتا للمؤمنین او دید پارا چشی دا نخد پارا دا مؤمنانو و اهدیکم صراطا مستقیما او هدایتو کی تاسو تا دلاری نیغی واخرى لم تقدروا عليها او نور غنیمتنا چی تاسو قادر نئی وسپاغی باندی دو سر اللہ بل وزموکو چی اللہ بدل نور غنیمتنا دیر زیاد درکی چی لتاسو وسپاغی باندی قادر نئی لکا روم بفتح کوئی فارس بفتح کوئی عراق بفتح کوئی در طول روان دی قد احاط اللہ بها یقینا ناگیر کردی اللہ غفق پل علم کی تک طول دا اللہ پا علم کی دی خوچی وخراشی تا استو ملاوی وکان اللہ علا کل شیئن قدیران او دے اللہ پا عرشی باندی پورا قدرت لرنکے وس اللہ بیعت رضوان والا توی
دوی ته زیره ورکی وی که ده مکه مشرکانو پا حدیبیه که تاو سر جنگ کرده وی کنه نو جنگ والا نو گره شکست اگوی تا لازم میلاوی دو ولو قاتلكم الذين كفروا او کچرت جنگ کرده وی تاسو سرا کسانو چی کفری کرده لولو الادبار خامخا اڑولی بیوی شاگانی ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا بیا بین مندل دوست و نمددگار سنت الله التي قد خلت من قبل پشاند طریقی دا اللہ اگر چی تیر شوی دا مخی لکه سنگ چی اللہ پو خانو کافران لسزاگانی ورکری دغشا مدوی سرم شیر ولن تجد لسنت الله تبدیلا او هیچ چری با ونمومی دا پار دا طریقی دا اللہ بدلول دا اللہ یو طریقہ دا چاگن بدلیگی وَهُوَ الَّذِي كَفَّ اَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ او اللہ غزات تے چی بند کر اللہ سنا دا دو استا سنا حدیث کی رازی چی پتک دا حدیبیه پا دی ورز باندی دا مکی دا طرف نا اتیا کسان رالو دا اسلحو سرا او دا تنعیم داری طرف نے بیا ناسا پی حملہ پا دی مسلمانان اکڑا خو اللہ سبحانه وتعالی مسلمانان زورور کرل پا ہوئی باندی ناغر طولی قیدیان کرل صحابہ کرام و پیغمبر مخیلی رہا ہوست پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا ہوئی تمافی مکڑا و پریخ ہوئی دی اللہ غا نعمت رایا دی وَهُوَ الَّذِي كَفَّ اَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ او اللہ غا ذات تے چی بندی کرل وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةِ او لاسون استاسو دوين پخيرت دمككي مِمَا بَعْدِ أَنَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ ورسو دوين چِ كاميابي كري تاسو باغوي باندي تاسو بخزور ورو يلاوي خلاوي ما داغوي لاسون تاسو لبنكرو استاسو غمل اغوي لبنكرو وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا او دے اللہ پا آغا عملونو چی تاسوی کویلی دنکے اس با اللہ دا خبر بینی چی دا کافران یقیناً دا جنگ لائق دی او دوی حق دار دی دی چی دوی سر دی جہاد دوشی خود جہاد پا دی ونشو او دا جنگ اللہ پا دی مقدر نکو دا غزی کی زکر چی علت پا مکہ کی دا چی مسلمانان دی چی اگوی ایمان روڑے دی او ایمان پت دی اخکار کرده نده نو که دیشی چی دا مجاہدین اغوی ونه پیجنه اغوی ملکی هم الذین کفروا و صدوکم عن المسجد الحرام دا کسان دی چی کفر کرده او من کری ایتاسو دا مسجد حرامنا والهدی معکوفا ان یبلغ محل او سارول را چی بندی کرده شوی دی دا دینا چی ورسی گی زید حلالی تا حدی آغا ساروی چی آغا دا اللہ طرف تا بوئے کی گی دا اللہ دا پار با قربانی کرے کی گی نچی کلا یو حجی یو مرکون کے روانی مکیت زن سر بدا آغا ساروی بوزی دا اللہ دا پارا اللہ وی دا دوی دلسا آغا ساروی بن پاتی شو دا حلالی زیتا و نرسیدو ولولا رجال مؤمنون و نساء مؤمنات او کچرت نوی سڑی مؤمنان او خزی مؤمنی لم تعلموهم چی تاسو اغوین پی جندل ان تطعوهم چی تاسو بے دخپول اندی کئی پتر دنشتی کئی دیش دخپول اندی راولی فتصیبکم منهم معرت بغیر علم نو برسی تاسو تا ددوین نقصان بغیر دپوینا لیدخل اللہ فی رحمتی من یشا دید پارچ داخل کی اللہ پر رحمت قبل کی چال رچی غواری لو تزجلو لعذبنا الذین کفروا منهم عذابا انیما کچرت دا مؤمنان لری شوی وی خامخ عذاب بور کرے وی منگا کسانو تا چی کفری کرے دردوین عذاب درناک کچرت دا مؤمنان جدا وی دا کافران اللہ وی نو بیا خوی ما خامخا کافران لدردناک عذاب ورکو اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیہ کل چی وگر زوا کسانو چی کفری کرده پزرون اخبرو که غیرت حمیت الجاہیلیه غیرت جاہیلیت دوی پزرون که را پورتشو اگر سنگا کل چی صلح لی کلی که دا او پاقی که ولی کلی شو بسم اللہ الرحمن الرحیم دوی منگا رحمن الرحیم لپی جنو بسم اللہ ولی که
بچ ولي کلی شو محمد رسول الله نو دی وی جی منګه رسول الله نه پیجنو محمد ابن عبد الله ولي کای او پدغ کلی پیغمبر د کعبه نه منکو وینر روان کاله برازیو دی کاله نشی راتلو مسلمانانو زمنګ ورونه وجلی دی زمنګ زامنی وجلی دی اوس زمنګ کو اوس زمنګ کورونو ته داخلي دلته را پسی راځي الله يجزي بجرونك ده جاهلية غيرت روشت شو فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين نراولي قول لا أرام خبل برسول خبل باندي أو بمؤمنان باندي ده هو غزرون الله بأرام كلو وألزمهم كلمة التقوى أو مزبوط إكرا باغوي باندي كلمة التقوى كلمة التوحيد يا مطلب دادي چې دوی سره الله خبره د تقوا لازم کړه د دوی هر خبره د تقوا نه ډکې وکانو حق بها واهلها او دوی ډیر حقدار داغي او لایق داغي وکان الله بكل شيء عليما او دی الله په هر څه باندې پوهه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه کې خوب لیدلو په شپږمه هجری کې په خوب کې سړي دی چیز مکی دے تلے مو صحابہ کرام را سرم دیو منگا تواف کو دن خوبی صحابہ کرام تا بین کو اوڈر خوشا لش او بے لارو دوی علتا عمریلا و مشرکانو منکو مشرکانو چی منکلو اپا سی کی بیا بعض صحابہ کرام خاپو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو منگ تیویلی چی منگ با عمریلا زو منگ با ورنوزو حرام تا نداغوی جواب داو شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جواب کرے ابو بکر صدیق دا جواب ورکڑے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وی سید چی پیغمبر دا ویلی لی چی منگ با عمری لزو خود دا ویلی لی چی دی کال لبزو وی ندی سو غینی دی ویل وی سید آخو پا خبر خبر کی رشتی نیده زو خوب زو کر اللہ دا ایتون نازل کرو چی دا خوب گر رشتی نیده لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق يقينا رشتينه كلا رسول خپل سره خوب په حق سره یقینا رښتینه کو لقد صدق الله رسوله رسول خپل الرؤيا سره د خوب بالحق په حق سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم خبره کوي رښتینه خبره کوي دا خوب چې کوم دی دا رښتینه خوب دی لتدخلن المسجد الحرام خامخا داخلي قيبتا سو مسجد حرام تا إن شاء الله كاللو غري آمنين أمن والبي محلقين رؤوسكم ومقصرين خرون كي بيد سرون اخبلو أو لندون كي بيد ويختو لا تخافون بيري قيد دشمننا فديس حال قيبتا سو لازم داخلي قيبتا او الله سبحانه وتعالى دي اوس دا مصیبت او دا کم وبا چې راغلی دا الله دې ختم کی او بيد الله دا حرمین مسلمانانو ته کولاو کی ودلته دا فائدہ الله وی تاسو به حرم ته داخليږي بازو به سرونه خريلي باز به وخته واړه کی دلیل له پدی باندې چې په حج او په عمره کې دوانه کارونه جایز دي که څوک سر خريل غواړي هم جایز دي او که څوک وخته واړه کول غواړي هم جایز دي خو دومره دا چې وخته واړه کې نو د ټول سر نه به واړه کې وخته به د ټول سر نه واړه کې دا طریقې نشتی دا چې دی ځنې ټکوالو دی ځنې ټکوالو دی ځنې دا نشتی شریعت کې شریعت کې دی واړه کا لګي واړه کا خدای چې ټول وخته نه واخله او دې کوم شک نشتی چې خریل ډیر غورې دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کسان ته درې پیری دوا کړی دا فعلم ما لم تعلموا نو الله ته معلوم واغسا ما لم تعلمو چی تاسو معلوم اللہ تا بدی صلح کی خیر معلوم چی تاسو معلوم فجعل من دون ذلك فتحا قریبا نو ایک ارزا ولا مخی ددین فتح نیجدی هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودین الحق الله غزاتي چراويلي گو رسول خفل پا هدايتا و پا دين حق بانده ليظهره على الدين كله دي دا پارا چه غالبه کی پا دينونو طولو بانده دي دا پارا دا پیغمبر راغله او دا اغد دا کم دين چه زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راوله دا با غالبه کی گی پا طولو دينونو بانده وکفا بالله شهیده
او پورا دی اللہ گوا محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول دا اللہ دے ولی دا پیغمبر دا نوم دلتا راوڑو زکی چلتا مشرکان رسول حکیوئے کنوی دا محمد رسول اللہ منگ نے پیجنوئے منگ صرف محمد بن عبداللہ پیجنو اللہ وی کتا سوئی نے پیجنی زکوی پیجنم کرا محمد رسول اللہ زکوئے والذین معاہ او اغا کسان چی ده ملگری دی صحابه کرام اشداء علی الكفار سخزی با کافرانو باندی رحماء بینهم رحم کون کی دی با منسخ بلکی ده ده اغوی حال اونن سبا ده اکثر مؤمنانو حال ده دی با عکس ده چی ده دین ده دشمنانو سر نرمی او ده اغوی با صفتونو نمڑی او دخپل مسلمانان سر حسد او دغوی سر دشمنی او مسلمانان قتل ول او مسلمانان باندې کفر و فتوی لگوا نو مسلمانان سر سختی او د کافرانو سر نرمی حالکه حال د صحابه کرام و غداو چې غوی سخو په کافرانو باندې او نرمو په مؤمنانو باندې مؤمنانو سر دغوی ډیر نرم تعلقات تراهم ركعا سجدا اني بتاغوي لر ركو كونكي سجد كونكي فضلا من الله ورضوانا لتي فزل دالا ورزادا دا صحاب الكرام بتامي شبا عبادت كي يا بسجد كي يا بركو كي ولي يبتغون فضلا من الله ورضوانا لتي فزل دالا او رزاد آغا يبتغون فضلا من الله ورضوانا لتي فزل دالا ورزاد آغا سيماهم في وجوههم من اثر السجود نخي ددوي فما خونو ددوي كدي دوجي دنخو دسجدونا دسجدو دلاسا ددوي آغا مخونو كي نخي دي نور دي بكي خوشو پکی دا سیرتی خیسته دے چال چلنی مزدار دے وقار پکی دے عزت والا اللہ ورکڑے دا سجدو دلاس دا دین مراد آگا اتوری نخی ندی کم چی پتندی کی رجی او ندی انتور نخی نیسی خاص تا عبادت علامات تی ننا بازوی یروی وی پلانیٹ دیندار دے خاص نخی دینداری وی دا پتندی کی تور نخی دا او کلوی دی دخپو دا گیتی چیلوی دی سر تور نخلا دا مطلب دلیل بدیشو جنا سر سجدی دیر لگئی نا نا دا خود سرمن مسئله دا سرمن کل دیسی کی چیلی و نیم سری سرمن آگه کمزوری نو دی چی پا قالین و پزمک واندی سجدی لگئی نو بایی که علامه راش دلت مراد نور دا نور دا صحابه کرام پا مخونو کی نورو دا ایمان و دا سجدو دلاسا او دا نور دی بانی پویی که ماغ مؤمنان چه اغا پا صحیح مانو سر مومنانی چه را دا سره اللہ والا خکاری ذالک مثلهم فی التورا دا صفت دا دوی دے پا تورات کی دا صحابه کرام و تذکره گوره پا تورات و پا انجیل کم شوی دا دوم رو چت مخلوق تا دا و مثلهم فی الانجیل او صفت دا دوی پا انجیل کی کزرعین اخرج شطعه پشاند کروندی دے چرا و باسی تیغ پل فآزره فاستغلظ نکلک آغا نغرشی یا سخشی فاستوى على سوکی بیا برابر ودریگی بپندی خپل باندی یعجب الزراع خوشالی زمدار لرا زمدار پی خوشالی گی گنا دا مثال دے لکه یو تیغ دے چی پاولا کی یو دے بیا رو رو ڈیریگی ڈیریگی تردی چی مضبوط شی نبیا طول پا خپل پندی باندی ودریگی نا زمدار چی رشا و تسا خوشالش چی گره دا اغا معمولی اغا تیغ چی رو تو او دا اغا کرونده دا او دا اغا پسل لچنن دوم را خیسته دی دا دی سمطلب دی صحابه کرام سن مثال شو صحابه کرام دی سیو کنه پا اولا که چی کل اسلام را اولو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ملگری شو لگی او سو کسان رو رو دیری دو دیری دو دیری دو او بیلارو مدینه تا التو اللہ او ملک ورکو حکومتو تا ملاو شو باچائیو تا ملاو شو زور ور تا ملاو شو نتیجه دلو تا اللہوی لیغیظ بیم الكفار
عاقبت داشی چی غصه کی پا دیبان دی کافرانو لرا. اللہ اکبر دا انجام شی زکی امام مالک رحمه اللہ او نور سلف صالحینو نم نقل لی چی سوک صحابه کرامو تا غصه ای او زرونو کی ورطا کی نپرتی دا خلق کافران دی وجه داری چی پا دیبان دی کافران غصه کی گی اللہ وی نوز دا روافظ شیعگان دا خبیسان چلی گئی پا صحابه کرامو پسی نسوم رلوی تذکیه او تذکیره اللہ دا غوی اکڑا پا دی صورت کی اللہ دا غوی نرازی دی مخونه دا نور ندک تی والذین معه دا پیغمبر ملگری دی پا مؤمنانو باندی رحم کون کی دی او بیم پا دیو پسی اسرنے خبری کی وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم وعد كريد الله دا كسانو سرچ ايمان را ولد وعملو نيكري دينيك دوينا مغفرة وأجرا عظيما بخانا وأجر لوي سورة الحجرات دا مدني سورة او بديك اتلس آياتنا او دو بديك ركوغاني دي عام موجود دی صورت آغا دا معاشری دا جوڑولو آداب پک اللہ بین کری او دا آغا صورت تی چی هر مسلمان لپکار دا چی کم سی کم دا دی پا ترجمہ او دا دی پا وضاحت من دیزان پوہ کی دی کی چی کم آداب بین شوی دی کدا یو مسلمان زن کی راولی یو معاشرے پا زن کی راولی نو دا غین مکمل اسلامی معاشرے جوڑی گی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تقدموا بين يدي الله ورسوله لا تقدموا بين يدي الله ورسوله یعنی دا اللہ و دا اللہ دا رسول نمہ مخی کی گئی او یو مطلب پا کدام دے چی دا کتاب و دا سنت خلاف خبری مکوئی دا شان دا مطلب پا کم دے کہ اللہ و دا اللہ رسول یو فیصلو کی نو تاسو بد آئی خلاف نکوئی او کدیو شی اجازتی نہیں کڑے نو دا زان نبتا سو اجازتو ننور کوئی دا بنوئی چی پلانی مولی سی ویلی دی پلانی کتاب کی راگری دی او زما عقل دا وینا نا چا اللہ و دا اللہ رسول خبر اکلا بس خبر ختم شوا واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم او ویرے گئی دا اللہ نیقین اللہ اریدن کے دے پہر سپوہ دے یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اے ایمان والو مپورت کوئی آوازون اخفل دا پاس دا آواز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجہرو لہو بالقول او پزور وینا مکوئی آغتا کجہر بعضکم لبعض پشان دا زور وینا دا باز استاس باز نورتا ان تحبط اعمالکم حسین چی برباد بشی عملو نستاسو وأنتم لا تشعرون أو تاسبن بويغي دعيت فديكي الله سبحانه وتعالى دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم توقير ويزت بيان كره شان نزول داري جي ابو بكر او عمر رضي الله عنهما فخفل منسكي پيو خبركي ورانشيو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم في مجلس كي نو دوانو اوازون تيز شو الله دا يتون نازل كرو صحابة كرام و بياويوي وی نجدی و چی دادو نیکان خلق تباشه وی زکی چی ردوی آوازونو چت شیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ عنہ اگر بیا کور کی کین استو نبراتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تا او دا اگر آواز قدرتی تیزو اگر بنا تیزو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اگر بسی کسان ولی گلوی ثابت نخ کیری نا اگر ویز جہنمی ہم زمان عمال برباد دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیوی تخو جنتی تی جہنمی نئی ادین مراد اگر کسان دی چاگوی قصدن آوازون اوچتی او چرچا آواز اوچتی داو دا اگر بی ادبی مقصد نئی نا اگر پا دی کنی دی داخل گورا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ادب
زکه علماء دلته دا فائدم بیانی چې आवाज ته داغه په आवाज نشو چتهوله نو مسله څنګه ته داغه د مسلې نو چته چې هغه خبره بین کړي او فتور کړي ته بیا څنګه داغه خلاف فتور کې او ته څنګه دا یی چې زموږ مذهب کې دی او زموږ ملک والا دا کوي دغه شان په دې کې هغه خلکوم داخلي ګور خوا کې ته आवाज نشو چتهوله خوا کې ته आवाज نشو چتهوله نو چې بیا ته د لری نه چې ویلې یا رسول الله مدد او را مدد او دا خبری که دا طول بیده بیده او گستاخیه دا پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول الله یقیننا کسان چخکتک یوازون اخبل پخواک دا رسول الله صلی اللہ علیه وسلم اولئیک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوى دا کسان دی چی صفا کردی اللہ ازرون دوی تقواتا لهم مغفرة و اجر عظیم دا دوی دا پار بخانه دا و اجر لوی دی ان الذین ینادونک من وراء الحجرات یقیننا کسان چی وازون کی تا تا اخوا دا کوتونا اکثرهم لا یعقلون دیر دا دوینا عقل نلری اقرا ابن حابس رضی اللہ عنہ راغلو ساده سړیو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کوټی خوا ته ولاړو आवाज یې کړو روزه بارته وی روزه ازی چې ویل سه د چا مدح وکما نو زما مدح سړی خېسته کی او زی چې رچا بدی بیان کما نو هغه بدرنګ شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم روته ته وی د صفات خدا الله دی وی الله چې رچا صفات کی نو هغه خېسته شي او الله چې رچا بدی بیان کی هغه بیا بدرنګ شي الله د ایت نازل کو چې کوم خلک چې کوټون اخو چې وی د بهر نه تاته نو یقینا دوی نه پویږي ولو انهم صبروا او کچرت دوی صبر کړي حتا تخرج الیهم تردی چرا وته وی ته دوی ته لکان خیر لهم نداب خام خاغوره وی دوی لرا دا خوره چې دوی صبر کړي وی او بیت راوت والله غفور الرحیم ولا بخن کی رحم کون کی دے او سی ادب دا بیان دا ادب بیان شو ګره د ټول نو ولنی ادب دا بیان شو چې قران او د حدیث نه مخ کی بیا ادب دا بیان شو چې پیغمبر په आवाज په आवाज نه وشته درې ادب دا بیان شو چې پیغمبر ته د کوټون اخو आवाजونه نه کوي اوس بل ادب دا بیان چې څوک دلې خبر راوړي نو ډایری کی مې منه بلکې تحقیق کوا يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إن جاءكم فاسق بنبأ كشرت راولي تاسو تقنانقاري أو خبر فتبينوا نتحقق كي خطب أوسكي جلا خبر دي سيدك ندا أن تصيبوا قوما بجهالة أسنة تاسبا تكليف ورسوي وقوم تبنابو هيسرا فتصبحوا على ما فعلتم نادمين نوبقر زيبا غكار تكري تاسب خيمانا أيو كس پیغمبر صلى الله عليه وسلم لقل وكانو زكاة راولة بلاني قومنا ناغه نیمه لارې پورې لاړ بلکې نیمه پورې نه وتله واپس راغ او د ځان نه دروغ یا رسول الله زکاتونه نه ورکوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم لخر تیار کوزی چې ورزو به عمل به وکړو دوی زکات نه ورکي خو هغه ته خبر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کسره لګي زکات بټولي او په غم کې شوړې کس خورانه سوچ کې شو په مدینه ګوره چې حمله کړي راک ناغه یې لخر تیار کورالو وزي چې د پیغمبر دفاع له او د ځوان لخرې په لارې کې مخامخ شو یو بلت الله وګوره که تاسو تحقیق نه کوئ نو چرته بی ګناه خلکو باندې عمله وکي بی ګناه به چاته نقصان ورسوي او بیا به پښیمانه وي واعلموا ان فیکم رسول الله او پوشی چی یقینا پتا شو کی رسول د الله دی لو یطیعکم فی کثیر من الامر کچرتا غتا بیداری او کیستا شو بډیرو کارونو کی لعنتم نخام خاب مشقت کی بپریوزی الله وی چی په دې ځان پوه کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستاسو منځ کې دی او د عام انسان نه دی دا الله پیغمبر دی او دې په ټولو معاملاتو کې ستاسو رای نشي منلی ستاسو هره خبره به هغه نه مني ځکه که هغه ستاسو هر رای مني او د هر چا رای مني
خوتا سو وی په مشقت کې پریوزې ډیر کارونه بدې چې هغه وستا سو طاقت نه بهري نو بس پری دی چې الله دې سو یا غمنې الله پیغمبر دې سو یا غمنې ځکه وته وی ولكن الله حبب اليكم الايمان مگر الله خوخ کرده تاسو تا ایمان و زینه فی قلوبکم او دولی کرده استاسو پزرونو که و کرره ایلیکم الكفر والفسوق والعصیان او بدخ کار کرده تاسو تا کفر و گناهون او نافرمانی اولائک هم الراشدون دا کسان هم دوی هدایت والدی فضلا من الله و نعمه ففزل دا اللہ سر او پنعمت سر والله علیم حکیم او اللہ پوہ دے حکمتن والدے اس کردی خبری دلہ سے جنگ ون خلی تحقیق ونشو او دو مسلمانان دلو بمنس کی جنگ را گئے نبیہ بس سکے اوز داد دب بینی وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ قُتَتَلُو او کچر تدوڑلی دا مؤمنانو یو بل سر جنگو کی فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا نُجُوڑ جَاڑِو کی پَمِنز دا دوانو کی فَإِن بَغَتْ اِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَا نو کچر تزیاتے کی یو دا دوانو نا پا بل باندی فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي نو جنگو کی تا سودا غدلی سر چیزیاتے کی حتی تفیع الى امر اللہ تردی چراو کرزی حکم دا اللہ تا کم دلی چیزیاتے کی دا غوی سرو بے جنگ کی جوڑ جاڑی تا غاڑ نیک دی بس بیا بدا غوی نا بدلا غستے کی خدا دی سی جنگ نگی لگ سنگ چیز کافرانو سر کی گی دا سی کافر ہو نری ایدی خپل مسئلی دی منگا دا تفسیر چکم تفسیری در رسول کو بوزه که آلتا منگ بیان کردی دی فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا نو کچر تراو گرزی دا نو جوڑ جاڑیو کی پا محض دا دوانو کی پا انصاف سراو انصاف کوئی انصاف کوئی جوڑ جاڑی چم کوئی نو حری دلی تا وقف الحق ورکی ان الله يحب المقسطين يقينا لا من كيد انصاف كون كسرا انما المؤمنون اخوه يقينا مؤمنان نرون رندي فاصلحوا بين اخويكم نروغ كويب ميزرون استاسكي واتقوا الله لعلكم ترحمون اويري قيد اللان لديد بارجي بتاسبان درحمو كريشي دا دلیل دی په دې باندې چې په غټو ګناهونو سره انسان نه کافر کیږي الا ګناهونه چې الله او د الله پیغمبر ویلي چې په دې سره کافر کیږي نور عام ګناهونو باندې سره نه کافر کیږي رد په خوارجو باندې دا وګور دوانه مسلمانان ډلې دي یو بل سره جنگ کړی دی الله بیا وته مؤمنان و انما المؤمنون که دوی جګړم کړی دا په دې باندې دوی کافر کیږي خو نه بل فائدې دار وته چې همیشه به کوشش د جوړ جاړي کې او سلوی جی مؤمنان با دیو بل سرا رونه دی رورولی با مضبوط ساتی دا رورولی پس خرابی گی اللہ و ساغ خبری ذکر که ویدی نزان لری ساتی او کزان امون ساتو رورولی با مخراب پش یا ایوها الذین آمنو ای ایمان والو لا يسخر قوم من قوم توغی دینکی یو قوم پا بل قوم پوری عسا ان یکونو خیرا منهم کی دیشی چاگوی بغوری ددوینا ولا نساء من نساء او ندی زنان دزنانو پوری توغی کی عسا ان یکون خیرا منهم کی دیشی چی باغوی غورا ددوینا پا دی سر رولی خرابی او بل دا چی دا زنانو تذکره بکی خاص ولی ذکر کرده ذکر چی زنانو کی دا بیماری دیره دا وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ او عیب ملگوی پخپل ورونو باندی انفسکم مراد هم جنس دی یعنی پیو بل باندی عیبون ملگوی مسلمانانو باندی با عیب نلگه ذکر چی دا دوی اللہ انفسکم ویلی انفسکم سمانا شو یعنی پا بل باندی عیب لگو دی سی لگتا جی بخفل زان عیب لگی وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ او مولی یو بل پا ناکارا نمون سرا یو بل تا بد بد نمون ماخلی غلط نمون چا تا ماخلی حدیث سرم خفگان جوڑی گی جنگ جگڑی رازی رو رولی کمزوری کی
بئس الاسم الفسوق بعد الايمان بد نم دنا فرماني ورست ديمان يو سلام مؤمن دي تبلنا فرماني نمون اجدي او غلط غلط نمون وتاخلي عبد الله بن عباس رضي الله عنه ما دي الخكره تفصيل كده لكي يوصل دي ويا زناكار دي او يا غل دي او دي توبو باسي او اوچت مؤمن تي جوړ شي او ته بیا د دې ایمان نه بعد د دې توبې نه بعد د تعالی ګناونه راي دي او دا وی چې د بدا کار کو د بدا کار کو د الله وي بد نوم دې سي مکو د په پښتنو کې د ډېر عادت ته کې سره توبه و بایسي او خسته دینداری شروع کې ودې ما ته پتر ده په خاص کول ما ته پتر ده په خاص کول نو په خاص چې لس کول به توبه وشت او من لم يتوب فاولائک هم الظالمون او چاچی توبه و نویستنو دا کسان ظالمان دی یا ایوها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ای ایمان والو زان و ساتی دا دیر و گمانونو نا ان بعض الظن اثم یقینا باز گمان گنا دا دیدی گمانونو سرم رولی خرابی تب رور بانی بدگمانه پا پلار بدگمانه پا خز بدگمانه رشتی کمزوری شی خرابی شی اللہ وی وی باز گمانون گوره گناه ده آغا گمان چه تا سر بیس دلیل نیشتی بس اصی لگی پلانی بایر دا کار کرده و دا بدا چل کردی نبزان لری ساتی گوره گناه چه گمان چه دی شروع کو کنه نو بیا با جاسوسی که دکی دلت سازره که شک ته نو اللہ دی جاسوسی نم منکڑی ولا تجسسو او عیبون دیو بل ملت وی او جاسوسی چیری شروع کرد بیا با زغیبت که نو اللہ وی ولا یغتب بعضکم بعضا او زغیبت تی نکی بازتا سود بازو ایو حبو احدکم این یأکل لحم اخیه میتا فکرهتمو ایا خوخی او تنستاسو چی اخری غوخه درور خبل چی مڑی نو تاسو خوی بدگرنی یو سلی دی مر لی او تر ازید آقا غوخه خوری اللوی دا خوخه وی نه نه یو کسی نه خوخه نبی سنگ از غیبت که دا از غیبت هم دقشان دی واتقو الله ویری گید اللانا ان الله تواب الرحیم یقینن اللہ توب قبل ان کے رحم کون کے دی يا أيها الناس اي خلق إنا خلقناكم من ذكر وأنثى يقينا من بيدا كري تاسو نارنا وزناننا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا او گرزو لی ای منگ تاسو خاندانون او قبیلی دید پارا چی او بلو پی جنی این اکرمکم عند الله اتقاکم یقینا نیزت من ستاسون پنیز دالا دیر تقوا دار دستاسون این الله علیم خبیر یقینا اللہ پوها خبردار دی پا دیت که اللہ بلد بوخو چی پیو بل بانی با تکبر نکوی او دچا پا خاندان و قوم پوری با خان دینا نبیاولی اللہ دا قومون و خاندانون پیدا کردی و ایلا دیده پارا چی یو بل پیو پیجنی ها دیس خونی شو که دی جی طول انسانان دیو شانی بیا با دو یو بل نپیجن دره نزدک اللہ سبحانه وتعالی قومون پیدا کرو خاندانون پیدا کرو تعارف که تره یوسلی سرا زجی دا پلانی ملک ما او ز پلانی قومی ما او پا قوم که زمان دا شاخ ده نو دیس رستا تعارف وشو خدا دیده برنده چی تبیا تکبر که و پنور و پوری خانده قالت الاعراب آمنا ویلو باند چیانو منگ ایمان را وڑه ده سکرسان را گلی و مدینی تا باند چیان ایمان را وڑه او بار بار به دا خبر کوله وی منگ جی ایمان را وڑه ده من گور بغیر دا جگڑی نا ایمان را وڑه منگ دا اللہ پی ردو کو چلا ایمان اسی دعوی نبی پا خلا بانده یوا او بل دا چیز باطنی مکوی ایمانم را وڑه دا خو اللہ تاسو سر خیگره و کرا قل لم تؤمنوا ويتأسوا إيمان ندير أولي ولكن قولوا أسلمنا مگر وايش منك إسلام قبول كرده ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أو لا تروس ندير داخل شوي إيمان بزلون أستاذو كي گوری یو مؤمن ده یو مسلمان ده مسلمان چاہتا ہوئی لکی چی پا ظاہر کی ده اسلام منی ظاہری کارونا زرط چی ایمان کشی دا مؤمن شنا اللہ وی تاس غلا دا اسے پوری ایمان ام زرط نده کشی او داوی غٹ غٹ کوئی پا مخلی گئی و این تطیع اللہ و رسولہ
او کچر دتا ستا بداری کوئی دا اللہ و دا رسول دا لا یلدکم من اعمالکم شیئا کم بنکی دا عملو نستا سنس شی دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر منی اللہ بدلہ پورا پورا اجر در کی ان اللہ غفور رحیم یقینا اللہ بخانہ کون کے رحم کون کے دے حقیقی مؤمنان دا دی گورا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسوله یقینا مؤمنان غکسان دی چی ایمان را ولد پا اللہ و برسول دا غبان دی ثم لم یرتابو بے شک ندے کرے و جاہدو بی اموالیم و انفسیم فی سبیل اللہ او جہادی کڑے دے پا مالون اخفلو او نفسون اخفلو پلار دا اللہ کی اولائک هم الصادقون دل کسان دوی رشتنی دی قل اتعلمون اللہ بدینکم او آیا آیتا سور خائی اللہ انتا دین اخفل چی پا مخلی گئے منگی ایمان روڑے منگی ایمان روڑے اولی اللہ پوکو یسو اللہ سوک دے زكيوي والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض أولا بويجي باغس جيب أسمانون أو باغس جيب أزمك كيدي والله بكل شيء عليم أولا بارشي باندي بوهدي بدي كده ندام رازي تاكم سلاح جمانزي تودري كونيت كي زوي جي سلور ركات كومو قبلیت میں مختب پا دیمان پا زشاعت رو تا اللہ خبری اللہ تا خود دی حرس پتشتی نیت دقا دے کن نازل کی جی کم ایراد دا یمنون علیک ان اسلمو از باتن کئی دوی پتا باندی چی دوی اسلام را وڑے دے قل لا تمنو علی اسلامکم تورتو آیا از باتن مکوی پا ما باندی دا اسلام ستاسو بلی اللہ یمنو علیکم ان هداکم لیل ایمان بلکہ اللہ از باتن کئی پتا سو باندی چی ہدایتی کڑے تا سو تا دا ایمان طرف تا ان کنتم صادقین کتا سو رشتی نیئی اللہ از باتن کئی دا بنے دیکھ زمان دا پارا فائدہ پرتا دا بنے چی ما دمرا منزون اکڑو جی او بس زان دیسی غرط تا تخکار جی او زو دمرا در سون کوم او دمرا تلاوتون او دمرا عبادتون نا نا دا خود اللہ احسانو کرنے چی تالے توفیق در کرے ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض یقیناً اللہ پویگی پپٹو شیزنو دا اسمانون او دزمک باندے واللہ بصیر بما تعملون او اللہ لدن کے دے دا غاملون چی تاسوی کوئی